سلامونه نیکې هیلې تاسو ته ښه راغلاست وایم. نن بیا موږ سره برمل دلته لایف کې ده او خبره به موږ دي لکه څنګه چې د ټاپک نه ده تیوري شي لاجیک او لاجیک معنی منطق او خټالوجي مطلب د حماسي پسونه دغه درې شیانو باندې به خبرې کوو لکه داروینزم او د حماسي پسونه کنه دا څنګه چې سره یو بل سره تړلي دي. زه به هم خپل لکه موږ خو علم نه لرو د داروینزم هغه خو یو داسې that's a reality هغه facts دي کنه هغه supposition نه ده هغه یو conspiracy نه ده that's a reality scientific reality ده کنه لکه څنګه چې د آیفون یا اپل دا جوړ کړی دی سټیو جوبز دا ریالټي ده دا موږ کار تر نه اخلو موږ نه پوهېږو چې دی کې نه چې دی خو بس حالانکې تنها موږ هغه یو فیسبوک تر نه استعمالوی سو that's it او یو فیسبوک کې زو هغه آپشنز ریپورټ کوي چې دا د موږ سنوفلیک یا د موږ فیسبوک فیلینګونه هرټ کوي فوزیانو د ما پیج پر ریپورټ کوي دومره مزدا دي نور جوړوای خو نه سي نو برملوف اول خو د ته دا نوم ماته ترجمه کا برملوف ولې د نوم برملوف یې په دې چې هر انسان چې یو تخلیق کوي دا تخلیق دا تا ولې کړی او د دې بیک ګراوند شي دا ماته برمل په تعریف لغوي کې برملان اخستل شوی دا ښکارا ظاهر او اشکار او بې پروا او په ټول کې صفا او سپین او که if you don't mind this is a little study am the ma 2 بجې او بل interview I have to be a little bit relaxed and tipsy while you take this interview further no اجازه ده برمله no جان cheers جای مخالده thank you یا تاسو وختي په ریالټي او فکشن باندې خبرې کولې او ویل مو چې ځینې مسلمانان ایولوشن ته د افسانې په سترګه ګوري او غلطه یې بولي ځینې مسایل داسې دي چې هغه باندې خلک نه پوهېږي افسانه ورته وایي ګوره په ساینس کې تیوري چې ده تیوري د تجربې زېږنده ده لکه څنګه چې تیوري اف ګریویټي چې ده هغه د تجربې زېږنده ده مګر تیوري ورته وایي هغه ایساک نیوټن چې کله تجربه کوي چې یو شی کته راولېږي دلته جاذبه شته دا تجربه ده تجربه یې نه وی کړی په ګریویټي باندې یا په قوې جاذبې باندې نه پوهېده یا د آینسټاین د نسبیت تیوري هغه تیوري نه ده هغه د سختو پیچلو ریاضیکي مسایلو د تجربې نه اخیستل شوې یوه تیوري ده ساینس کې فکشن چې ده هغه افسانه کېدلی شي تیوري کاملا علم ده عیني ایولوشن هم یوه ساینسي او بیولوژیکي تیوري ده علم دی او د تجربې پر اساس باندې دا اوس په حیث د علم په ټوله دنیا کې تدریس کیږي که څوک د ایولوشن په اړه باندې داسې نظر لري چې دا افسانه ده هغه باید د ایولوشن بدیل یا الټرنیټیو خپله باندې د علم په توګه باندې د علم په حیث باندې تشریح کړلی شي خو لومړی زه غواړم د بیولوژي د علم پر اساس باندې یا د جینیټیک د علم پر اساس باندې لږه یو څو کرښې د هغه په اړه باندې ووایم د ایولوشن د تکامل یا د رغښت په اړه باندې د بیولوژي له نظره موږ ټول انسانان هیڅ یو د خپل مور او پلار اولاد نه یو لکه څنګه چې د اسلام په تیوري کې موږ د آدم اولاد یو په بیولوژي کې موږ د خپل مور او پلار اولاد نه یو بلکې موږ د خپلو خلکو اولاد یو هغه داسې چې کله موږ دنیا ته راځو هر یو چې دنیا ته راځو موږ تاسې ټول د اورېدونکي زه ته یو مور لرو او یو پلار لرو مګر دوه نیاګانې لرو دوه نیکونه لرو صحیح ده هغه نه لږ شاته لاړ شو د نیا مندو ته لاړ شو بیا د پلار لرونکو ته لاړ شو بیا دوه نیاګانې او دوه نیکونه لرو صحیح ده بیا چې لږ نور شاته لاړ شو بیا موږ څلور نیکونه او څلور نیاګانې لرو بیا که وروسته لږ شاته نور لاړ شو بیا اته نیکونه او اته نیاګانې لرو بیا ورپسې 14 بیا ورپسې 32 که نه و
او که چیرته موږ 14 نسله یا 10 نسله شاته لاړ شو کنه د موږ د 1040 نیکونو او نیاګانو اولاد یو. که 10 نسله شاته لاړ شو او که 20 نسله شاته لاړ شو موږ بیا د 1,48,000 کسه اولاد یو. نو په دې اساس باندې موږ هر یو انسان لږ تر لږه له نیم نه کم له پلار نخسل کیږي او له نیم نه زیات له مور نخسل کیږي تقریبا. او که غږ مې اوري غږ ته ما غږ نیولی او څومره شاته ځو لکه د نیا په برخه کې ځو د نیاګانو نه موږ 40% اخیستل کیږو 50% له مور او پلار نه 50% اخیستل کیږو لږ کم او زیات له هر یو نه د نیاګانو نه 50% بیا لغه نه شاته دي ډر نیکونو نه 40% او بیا که لږ نور شاته لاړ شو بیا دغسې 2% او بیا بالاخره لږ له انسانانو اخیستل کیږو. تر دغه ځای په مسله باندې پوه شوې د جیولوژي نظره انسانان چې دي مثلا په افغانستان کې ټول پښتانه یو، ټول تاجک یو، ټول هزاره یو، ټول ایماق یو، ټول پشهیي یو، ټول د مولانا جلال الدین رومي او خوشحال خان خټک وطنوال یو. که څوک له موږ وپوښتي چې تاسو اصلي شجره څه ده، قبیله مو څه ده، نو موږ آریایان، یهود او کوم بل څه نه یو. دا په اصل کې اصلا مفهوم نه لري. موږ ساپین یو، هومو ساپینس یو. ټول انسانان چې د ځمکې په سر دي هومو ساپینس دي. که څوک غواړي خوشحاله واوسېږي نو ویلی شي چې موږ د آریایانو له کورنۍ څخه یو، د خوشحال خان له کورنۍ څخه یو، مګر د هغوی جینونه دي په خپل ځان کې نه پلټي. امکان نه لري چې د خوشحال خان خټک جین یا د مولانا جلال الدین بلخي جین په کوم چا کې پیدا کړلی شي. زموږ ټولو دماغ سپین رنګ لري، هډوکي سپین دي، زړونه مو سور رنګ لري، وینه مو سره ده، خو د پوستکي رنګ بدل ده. د دې پوستکي د رنګ بدلېدا ځان ته دلیل لري. موږ 3 انواع لرو. یو هغه داسې موږ ورته اړ یو څو کیلشیم، ویټامین او نور عناصر تولید کړو. څومره چې زموږ تېر شوي نسلونه د افریقا څخه لرې شوي او قطب ته نږدې شوي د پوستکو رنګونه مو په سپینېدو شوي دي. دا ځکه چې د لمر له کمي سره مخ شوي یو. وریځې ذاتې دي. افریقا کې لمر زیات ده او هغه توروالی چې ضرورت لري هغه د لمر د شعاعو په وړاندې د توانمندي رامنځته کولی شي. دا ډېره ساده خبره ده او دا په بل څه پورې رابطه نه لري د رنګ مسله. موږ ټول انسانان د یو ډول جینونو جوړښت یو. ټول انسانان چې دي تقریبا جینونه ټول یو ډول دي. داسې موږ فکر کوو چې انسانان 99 سلنه سره مشابه دي. دا بالکل غلطه ده. انسانان پوره 100 سلنه یو بل سره ورته دي. هغه که په ارجنټاین کې دي، که په روسیه کې دي، که په افغانستان کې دي، که په بلژیک کې دي او که د ځمکې په هر کونج او سر کې دي. موږ ټول یو شان جینونه لرو. په جینونو کې فرق نشته. په داخل د افغانستان کې په هر ولایت کې دي جینونه ټول یو دي او فرق نه سره لري، ټول یو یو. او هر جین بیا مختلف بیانونه لري. کله کله یو جین 140 بیان لري. د ټولو انسانانو جینونه یو ډول دي. د وینې د ګروپونو مختلفوالی د جینونو د بیان مختلفوالی ده، نه د جینونو د متفاوت والی. جینونه متفاوت نه دي، جینونه یو دي، خو د جین بیان مختلف دي. په دې خاطر باندې د وینې ګروپ مختلف کوي. د انسانانو ترمنځ توافونه د جینونو د بیان تر بریده نه دي. د جینونو د بیان تر بریده دي، د جینونو د تفاوت تر بریده نه دي. نو په دې اساس باندې انسانان طبقه بندي کېدلی نشي. پلانکی ده، بل پلانکی دی که نه. تر دې مسله باندې پوه شوې؟ زه پوه شوم، خو زه داسې چل ده چې ما سره دا یو ضرب تسبیح دي که نه. زه دا خبره خلاصه کړم. ته خبره خلاصه زه به دا په غاړه کې واچوم چې داسې موږ له نورو حیواناتو سره متفاوت یو. هغه یوازې داسې موږ مغز ناتوانه ده او موږ زده کړو او کلتور او فرهنګ ته ځواب وایو د حیواناتو په پرتله باندې. تهذیب ته ځواب وایو، مګر زموږ مغز له مخه د تحلیل وړتیا یا دا ډیټا یا ډیټا نصب شوې نه ده. همدا د انسانانو د ځانپالنې علت ده. فکر کوي چې دوی اشرف المخلوقات دي او همدا کنایت کې دوی ځان ته اشرف المخلوقات وایي.
مګر داسې انسانان کلتور او زده کړو ته ځواب وایي که انسانان زده کړو ته انسان ته زده کړې ورنکړل سي په اسانۍ سره خپل لومړني حالت حیواني حالت ته ځي. که چېرته تاسو خپل جینونو ته وګورئ او یو څه ترې راواخلئ بیا یې د یوې حشرې د ډي ان اې ته داخل کړئ، دا حشره به دا توان ولري چې ستاسو ژین بیان کړلی شي. د حشرې ډي ان اې ستاسو د هر یو ژین د بیانولو توان لري. یعنې د یوه میږتانه په ډي ان اې کې د یوه انسان ژین د بیان وړ ده. زموږ او تاسو ژینونه د هر ژوندي محرک جسم په ډي ان اې کې داخل کړلی شي، د هغه جسم ډي ان اې به زموږ د جین د بیانولو توان ولري. دا د دې لپاره چې موږ ټول د ترور زامن یو او د ترور لورګان یو یو بل سره. دلته له موږ څخه مفهوم یوازې انسانان نه دي بلکې حیوانات سره هم د ترور لورګان یو زامن یو. د همدې ځکه چې موږ کولی شو یو بل ته خپل جینونه ورپاس کړلی شو او یو بل کې د بیان وړ وي او د یو بل ژین موږ نه دفع کوو. نه که د حضرت محمد ژین راواخلي په بیزو کې داخل کړي، هغه د بیزو دغه ډي ان اې د توان لري د محمد ژین ته بیان ورکړي، هغه وکاروي په ډي ان اې کې. یا د بیزو یو ژین هم امکان لري، ډېر پوزیبل خبره ده د محمد په ډي ان اې کې قابل د بیان ده. کله چې موږ او تاسو مور او پلار له یو بل سره کله چې موږ چې کله دنیا ته رامنځته راتلو په هغه وخت کې زموږ مور او پلار سره یو ځای وو، که هغه وخت کې یو وخت کې لږ وخت مثلا د دوشنبې په ورځ باندې حضرت محمد پیدا کېده، که د مور او پلار د سهشنبې په ورځ سره یو ځای شوي وی، اصلا به محمد نه وی رامنځته شوی. ځکه چې په هغه وخت کې د محمد له ژین سره کوم ژین چې محمد راغلی ده د هغه ژین سره کابو څومره دقیق را معلوم نه ده چې څومره ژینونه وو له هغه سره روان ول. د محمد د ژین سره یو برابر، خو دا په چانس په اساس باندې محمد له دغه ژین نه رامنځته شو. که چېرته دغه زمان فرق وی یا به محمد اصلا نه وی، یو بل ژین به په دې فعال شوی وی چې انسان ترې جوړ شي. او زه دا داسې وایم چې مثلا origin of species کنه یا د funny genes دا یو کتاب لیکلی ده د هغه د ډاروین ده، خو دا ریچارډ ډاکنز لیکلی ده. ریچارډ ډاکن کتاب ده، هغه هم د ډاروینزم باندې ډېر زیات حقیقت لري. ریچارډ ډاکنز کتابونه دي د هغه د سپورټس جینز کنه، لکه زه به راته د دې کتابونو باندې به زه لږ خبره وکړم کنه. د ریچارډ ډاکنز دلته به شیر کو چې لږ خلک یې وګوري. ریچارډ ډاکنز اکثریزي د دې دا کتابونو مجموعه ده، یو څو ما پکې ویلي دي، ټول مې نه دي ویلي. خو دا خو زه څنګه چې تا خبره کړې د ریچارډ ډاکن outgrowing دا کتابونه تا ته سکرین دا کتلی سئ، د ریچارډ ډاکن کتابونه دي. نو د God delusion ریچارډ ډاکن، د selfish gene دا یو کتاب دی، د selfish gene، the magic of reality کنه، outgrowing God, the greatest show on earth, the blind watchmaker, climbing mount impossible, pushway, the extended phenotype, unweaving the rainbow, river out of Eden. نو پرون هغه a devil chaplain کنه دا دومره د دې کتابونه دي دلته زیات لکه 2000 دومره the God delusion او the science and faith, not one more death, science delusion, God's utility functions, the Alabama, the Young Oxford Encyclopedia. هغه ته پرېږده، صرف ته د دې دا یو کتاب چې کوم ده که ته دا وګورې brief candid in the dark. نو که اوس دا سرکیخیل وایي چې هغه ټول دغه د ریچارډ ډاکن دا یو کتاب صرف د selfish gene کنه، صرف دا کتاب ما ویلی ده. نو it fascinates me so much. لکه د مونږ خو ریچارډ ډاکن دا selfish gene unfortunately د مونږ خو
هغه یا د origin of species د ډاروینز کتاب ده. نو پرون له خولې نه قف باندې د هغه ساکي خیل ویلې چې هغه د let me drink some wine. I have to be calm down because it was so good. غاړه کې مې تسبیح واچولې ساکي خیل ته دا لزر دانې تسبیح دي چې دا برمل نه مې خدای پاک لږ وساتي که نه. نو د ریچارډ ډاکن چې کوم کتاب و سیلفش جین په نوم باندې یا د origin of species دوی وایي چې survival of the fittest یو ریسي. مثلا مونږ یو مشر درلوده په نوم د حفیظ الامین چې هغه د کولمبیا یونیورسټي ګراجویټ و او مونږ اوس یو بل ځوان لرو مبین چې هغه د برمنګم پوهنتون نه په طب کې ماسټري کړې که نه. او بیا مونږ یو بل هغه لرو لیو ټولسټوی لرو په نوم د ساکي خیل که نه. ساکي خیل د مونږ لیو ټولسټوی ده. اوس دلکه ساکي خیل ځان ته انجینر وایي هغه ته به زه یو بل نوم ورکړم. ساکي خیل به زه یو د ښه ارکیټیکټ نوم واخله نه هغه به زه هغه کړم ټینګ ټینګ زه ساکي خیل د مونږ د دورې حاضر هغه ده فریدا کالو ده که نه. ساکي خیل د افغانستان فریدا کالو ده. د مونږ د برمنګم د ماسټري د طب ماسټري د ماسټري کې چې طب کړی د برمنګم پوهنتون کې مبین د مونږ هغه ده. دې چې حفیظ الامین خو یې مړ کړه که نه هغه ته اوس مونږ ریفرنس نه سو کړی او له شر نه هغه خلقه یو د هغه نوم اخیستل هم ګناه ده. نو د مونږ دا دوه غټ انټلیکچوالز مبین او ساکي خیل د افغانستان فریدا کالو دا وایي چې ټول هغه د راوله ټول ملحدان د راوله. دا ما ته خدای ثابتوي. زه په خدای چی وکړم؟ زه ویې خورم ویې چکم وایې غوندم چی پې وکړم په خدای باندې؟ خدای د خپل کار به کوي پوه شوې خر یې چېرته وتړه. ساکي خیل که خدای ثابتوي خو رایې ولا ثابتې کړي دا به ډېره ښه خبره وي که خدای موجود وي دی ثابت کړلی سي دا به ډېره ښه خبره وي. دا به یو دنیا کې زه خو ملحده نه یم الحمدلله. په دنیا کې به یوازینی سړی ساکي خیل وي چې خدای ثابتولی سي. اصلا دی د اثبات په معنا پوهېږي که نه خیل دعوه داسې ده لکه هغه د مونږ هغه څه و د مونږ د وطن حکیم چې هغه د کرونا کیور یې جوړ کړی. د مونږ خپلوانو کې 3 سړیانو د هغوی د کرونا وخوړله دوا یې هم خوړلې وه هغه بیا مړه سول بېچارهګان ځوان سره باید ګوره فوزي ګوره دا سړی چې هر څوک زه نه پېژنم نه مې اورېدلی ده اصلا ما خبرې نه دي اورېدلې نه مې دی اورېدلی ده هغه وایي چې ټول ملحدین د راوله. خو ګوره د نه د اثبات پوښتنه وکړه. زما نظر په دې مورد باندې دا ده هر هغه څوک چې دی ادعا وکړي چې دی خدای ثابتولی سي هغه شخص دی په اړه باندې غږېږي او اثبات کوي هغه خدای کېدلی نسي ځکه هغه خدای به د ذهن په انحصار کې تحلیلیږي هغه بیا خدای نسي کېدلی. خدای که د ذهن ته داخل سي او د ذهن په دې برلاسی سي هغه تحلیل او ارزیابي کړلی سي او بیا یې د یو انسان د مشاهدې لپاره دی ثابت کړلی سي یا د انسان د عقل په وړاندې ځمکه فلاټ ده. ساکي خیل وایي ځمکه فلاټ ده ګرده نه ده هغه د ګلیلیو هغه بیا جاهل ده هغه بیا عین جاهل ده لکه محمد بیا د هغه سره خبرې کول ځمکه فلاټ ده. ساکي خیل هم وایي ځمکه فلاټ ده. دا سړی بیا انجینر هم نه دی. انجینر د هغه د فریدا کالو د لیول ده فریدا کالو نه هغه بیا کوم احمق سړی تا پیدا کړی زه نه پوهېږم دا به څوک وي. یا به راسي ساکي خیل به هم راسي هغه هم چیلنجر کړی وایي راوله ټول د دنیا ټول ملحدین هغه د دنیا ملحدینو کې خو هغه هم راغځي څه ورته وایي دا سټیفن کریسټوفر هیچسن او سټیفن فری او هیچسن راځي سټیفن فری راځي نو هغوی هم باید چې راسي دوی سره دا خبرې وکړي ساکي خیل چې کوم دا زه خو لکه زه خو بیخي پوهېږم نه زه خو په دومره هم نه پوهېږم چې دغه واین له چیت شي نه جوړ سوي مسخت د مخ کم دا سړی چې هر څوک دی په دې اړه باندې د ځمکې په اړه دا نظر لري چې ځمکه فلیټ ده دا سړی کوم احمق سړی تا پیدا کړی دی هغه وایي ځمکه فلیټ ده په دې چې قرآن کې دی چې ځمکه فلیټ ده نو هغه هم وایي چې ځمکه فلیټ ده
اوس حفیظ الامین خو یې مړ کړ، هغه د کولمبیا د آیوي لیګ المونی و. نور محمد ترکی خو یې مړ کړ. نو اوس موږ مجبور یو موبین ته کینو، او موبین ته چې کینې ته مجبور یې یو درې څلوره وټکې به په ځان کې اچوې، بیا به موبین ته ټینګېږې. موبین ته به لکه خال ټینګسي، یا به په غاړې کې ورته. اوس تا ته زر تسبیح مې په غاړې کې اچولې مالته. ګوره د ایولوشن په اړه باندې هغه مشخص دلایل د څوک چې وایي چې ایولوشن درواغ دی او غلط دی. اول خو څوک وایي چې ایولوشن غلط دی، بیا د کریشن علم ته وایي چې انسان څنګه جوړ شوی دی. د ایولوشن نه برعکس څه شی لري. اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. وایي خدای پاک چې کله د یو شي د کریشن اراده وکړي، هغه وایي چې کن اوس هغه وسي. نه د کریشن په معامله کې خدای کامل ناتوانه ده، ځکه کریشن د علت او معلول بحث د په علت یا د کاز اند افیکټ فلسفي کې د توانمندي نه لري، هغه ځکه دغه لپاره زمان نشته، دغه لپاره وخت نشته. دا وایم برملوفه، زه دا وایم موږ به داسې چالو کړو که نه، لکه موږ خو عقل یو شی کتل که نه، ته په چین کې چینایي کې تا ته یو فلم څوک ولګي ورته کېدې نه که نه، نو ته به پې وکړې، نه به پې پوهېږې که نه. زه به لکه بوت ورته ناست یم، لکه مسلمانان چې قرآن ته بوت غوندې ناست، زه به چینایي فلم ته ناست یم. مسلمان اوس دا وایي چې دوی سکوایي که هر شي قرآن ده که نه، هر شي خو قرآن نه ده. For God's sake هر شي خو قرآن نه ده. د ډاروین چې کوم ایولوشن د هغه یو د انسان باره کې نه وایي، هغه د مطلب خلکو خبرې پې کړي که نه، خلکو خبرې پې کړي. امریکا کې هم چرچونو په هغه باندې لکه دا یو پروفیسر exposes impossibilities of evolution. زه نه وایم دلته د ساینس of COVID-19 evolution, mutation, natural selection and more. راځه لږ دغه COVID-19 کې لږ پلیز زه لږ ډاکټره یم، په دې شیانو مې سر خلاصېږي. دا یو اکسیډنټلي مې یو ویډیو را پیدا کړه، راځه چې دا لږ سره وګورو. ما خو حالانکې بل شي کتل، خو ودرېږه زه به دا ویډیو به زه لږ هغه کوم، دا به لږ سره وګورو. دې چې خلکو ته لږ علم ورکړو، راځئ چې لږ سره چی زده کړو. هغه خو پرون په ما داسې چغې داسې ما ساه مې را خراب کړې. بیا خلکو ورته کمنټ کې لیکلي وو چې را چپه دی که او ځان ته ډېر خوشحاله وو. The Professor Meyer on the evolution of COVID-19 mutation. زه اوس پوهېږم mutation شي، natural selection شي and more. راځه دا ووایو. Just so that we don't get too far ahead of ourselves, we're talking about how the virus has evolved. I wonder if we could back up maybe half a step and have you explain the basic mechanisms of evolution in general. And again, I'll throw out my lay understanding. Feel free to tell me I'm an idiot, because Barry does all the time and he's right. So as I understand it, evolution occurs in a couple of ways. The first is, and you've mentioned this, by random mutations. Something simply goes wrong and there's an insertion or there's a deletion, and the genetic material gets shaken up and stirred and mixed around. And I think you said also that those kinds of changes are usually, the term you used, I believe, was deleterious or bad for the gene or the cell itself. But there's a second mechanism that's in play, and that is what I call natural selection. That is to say, an organism evolves because it develops characteristics through evolutionary change that better suit the organism for its environment and to reproduce successfully in that environment. Can you kind of talk about those a bit and distinguish them and relate that to what we've seen from the COVID virus to this point in time? Yeah. So your description is spot on. So you can really think about the evolutionary process as kind of two different steps. One is the creation of genetic variation, and that occurs through mutation, like you talked about. It can also occur through recombination that we referred to, where you have this distinct genome and this other distinct genome
just swapping DNA with each other. So humans, we have recombination. Most organisms have recombination. Viruses also have recombination. When they infect the same, if two viruses are distinct, infect the same cell, then they can swap DNA or RNA with each other. So that's the first step, is just basically creating kind of variation, but it's kind of like noise. Most of these mutations or combinations are poor. They're not very good. But every once in a while you get a combination that is beneficial, that you've stuck new components together that actually work together. And what natural selection is that process where this organism that has an improved genetic code is now able to replicate faster, spread to more people, and is selected for. And so the first step is creation of genetic variation. The second step is natural selection. The second step is actually a little bit broader than just natural selection. The second step is really just, you have this genetic variation, most of it goes away, but some of it actually spreads in the population and transforms that species or that strain that you're looking at. And so that can happen by natural selection if some of those variants are good, but it can also happen by another process called genetic drift. And what this is just sort of luck of the draw. This is like flipping a coin, that some mutations, maybe they have no effect at all on the fitness of the organism, but they end up spreading for, just reasons, stochastic random reasons that are impossible to predict, but basically just because of a lottery system. And so a lot of what makes it hard to monitor the evolution of an organism in this virus is that we never know if a mutation is spreading because of this stochastic genetic drift, or if it's spreading because of it's actually adaptive and it's improving the virus's ability to use us, which is obviously a really bad thing. So for the coronavirus itself, and what's happening right now is that this virus actually has a relatively low mutation rate compared to HIV or influenza, these other RNA viruses that we know a lot more about. So it has a slower rate of mutation, and so that's good for us. It has a slower rate of evolution because of that. But it does have an error rate in creating creating copies of its genome, and so it is mutating. That's how we're able to track it around the world and see how it spread from one country to another country. We can sort of track when it got different mutations and follow those as if they were kind of breadcrumbs, creating a trail. And so some of those mutations, most of those mutations probably do nothing, but some of those mutations may be adaptive. And so there is a huge debate underway at the moment on whether or not these mutations are changing characteristics of the virus and if we have to worry about those changes. And there has been a number of articles in the scientific literature going back and forth on this subject, and also the New York Times and the LA Times had different articles that were reacting to each other. And actually the New York Times has, by the same author, Carl Zimmer, who I really love his writing, has a couple articles on this one specific mutation in SARS-CoV-2, where first his article was very critical of whether or not this mutation was adaptive. And now researchers have shown that this mutation is adaptive. And so he's kind of had to walk that back a little bit. And so there's one prime example of an adaptive mutation in SARS-CoV-2 that is certainly enhancing the virus's ability to infect human cells and likely spread faster in human populations. So this is a mutation in that spike protein, and it's a single mutation that changes a single amino acid in this protein, but it changes it in a way that it stabilizes the protein, enhances its interactions with human proteins. So human cells have proteins on the outer membrane. The virus attaches to those and then triggers an infection. And so that attachment step is really important for the infection process. And so this mutation enhances its ability to find those cells and attach to them.
And so a number of different studies have shown evidence at different levels. The first study just showed that this mutation was really common in viral sequences that we had from around the world, and that it appeared that it was so common that you couldn't explain this by random genetic drift, but that it had to be selected for by natural selection. That's not a really great level of evidence. That's this correlative kind of evidence that we talked about before. But then other people followed that up, and they performed lab experiments where they looked at the direct effect of this mutation on the infection process, and could show that this had a number of different effects on improving its ability to exploit cells in cell culture, not in human bodies, but in cell culture. But if you take all of these sort of different bits of evidence together, it does appear that there is a more virulent strain of the virus spreading. Now, I don't know how much more virulent it is, or maybe I shouldn't even say virulent, I should say infectious. So I don't know how much worse this strain is. I think coronavirus, SARS-CoV-2 variant in general is just really bad. And so this just might be like a little extra bad on top of really, really bad. But it does seem that the virus is mutating and adapting to humans. I think the main concern is just of the virus in general, not of these particular mutations. But it is this really interesting example of seeing in action a virus jump into a host species that's not well adapted to, spread around the world, and gain mutations that improve its ability at exploiting this host species. Can I ask one other question, Brendan, before I throw it to you? Like I said, I could go on forever, but does what you just said give us any indication as to how rapidly we can expect this virus to continue to mutate adaptively in the future? In other words, can you look at the time from when this virus first came on the scene to when this adaptive mutation sort of took hold, and can you use that to predict future adaptations in any way? Yeah, so it is really hard to predict the rate of adaptation in viruses and in organisms in general. We can look at the RNA sequences of SARS-CoV-2, and actually they tend to change at a repeatable rate. So it is accumulating about one mutation in its genome per 2 weeks. It has a genome of about 30,000 bases, and so that's actually very small. Certainly viruses like HIV and influenza mutate a lot faster. And so that's very repeatable, and that's going to continue probably well into the future, that sort of underlying rates of change to the genome. But that's of all changes, that's not just of adaptive changes. So a small subset of those are adaptive, and whether or not we can actually say how many of those will be adaptive and how that will improve the rate at which it'll improve the virus's ability to infect us over time. Those are things that we would love to be able to do, but the science just isn't there. اوس دا تاسې وکته دا وایي چې درملوف که موږ سره دلته لایف کې دا وایي چې د rate of mutations او د کوم دا slower rate of evolutions دا د دې mutation او evolution دا د قرآن نه دا لفظونه نه دي راغلي دا د داروین چې کوم دا the origin of species له هغه نه راغلي دي معنی دا ده که مونږ چیرې حافظ الامین د یو کولمبیا یونیورسټي د یو کولمبیا پوهنتون و زما که من درته ښکاري ورکه ښکاري تاسو که من ماته ښکاري ورکه افغانه د مونږ دا یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ فیسبوک نه بدبختانه زه لایو نشم راتلی د مونږ فیسبوک کې چې کوم ده هغه کړی ده شسمیتا څنګه برمله ته هم ښه مننه ضابط موږ سره ده نو ما دا خبرې کولې چې
که چیرې حفیظ الامین چې هغه د کولمبیا د آیوي لیګ چمپیون و او بلې خواته دا ساقي خیل ده د پاکستان یو ګلخان ده او بلې خوا نه چې کوم ده پیاز ورانده ځلانده د پاکستان تامی ده او بلې خوا نه چې کوم هغه ده د برمنګم پوهنتون نه چې ماسټري کړې مبین ده لکه د څلورو کټګوري کې که نه که چیرې موږ د حفیظ الامین انفلوئنس لاندې لاړ سو چې هغه د آیوي لیګ د نیویارک چمپیونشپ چمپیون ده بیا ورسره موږ د ساقي خیل ګروپونه راواخلو چې هغه وایي چې ځمکه چې کوم ده هغه فلاټ ده په دې چې په قرآن کې ده چې ځمکه فلاټ ده خو ګلولي وایي چې دا راوند ده نو دا به ماته دا غلطه ثابته کړي او بل به د برمنګم د پوهنتون چې کوم ماسټري یې کړې په طب کې هغه به راسي نو دوی د ما سره وغږېږي لکه پښتو وایو پښتانیو سره زه کوم دومره عالمه نه یم مسخت وایي په ړندو کې چې کوم ده وغږ دی اورم ګوره د خدای په مورد باندې د اثبات په اړه باندې اصلا څوک دا جرأت په دنیا کې نه کړی ده نه کولی شي چې خدای اثبات ته راواچوي د اثبات یا د ثبوتونو تعریف پر اساس باندې خدای نشي ثابتېدلی ځینې مسایل لري هغه مسایل دا دي چې لومړی خو که انسان خدای د انسان ذهن ته ننویستل سي او هغه ته تحلیل کړلی سي هغه اصلا بغیر له هغه مادي ډیټا نه چې د له طبیعت نه اخیستې وي د سترګو په واسطه د اورېدو په واسطه د خپلو پنځه ګونو خواصو پر اساس باندې که دا اخیستې وي هغه ډیټا باندې خدای نه ثابتېږي خدای په اثبات باندې اصلا کوم څوک خبرې نه شي کولی بیا د قرآن خدای او د تورات خدای او د انجیل خدای دا ډېرې احمقه پدیدې دي زه هغه څوک چې ترې نوم اخلي نه پوهېږم څوک به وي خو که دا وایي چې خدای ثابتولی سم دا غلط خبر ده اصلا دا جمله ډېره غلطه جمله ده د خدای د نفي کولو لپاره د ردولو لپاره نه د نفي کولو لپاره د خدای د نفي کولو لپاره ډېرې زیاتې خبرې شته ده زښته ډېرې زیاتې خبرې شته مګر د خدای د اثبات لپاره یوه خبره هم موجوده نه ده چې شخصا خدای د خدای اناټومي تشریح کړي د خدای وجودیت هغه وجودي فلسفه یې تشریح کړي وجودي پازیبیلیټي تشریح کړي امکان نه لري که څوک هم دا وایي چې خدای ته تشریح کولی سم تحلیلولی سم ارزیابي کولی سم او یو انسان په دې قانع کولی سم چې دغه شی ومني ځکه دوی اصلا خدای ته لاسرسی نه لري د خدای په مورد باندې دوی کوم څه شی نه لري دوی ټول مثالونه لري د خدای لپاره هغه ټول مادي مثالونه دي برمله که نه ته د موږ د سوسایټي سټیفن هغه که نه کریسټوفر هیچسن او سټیفن فری اوس کریسټوفر هیچسن راځي هغه خبرې کوي دلته بالماهر سره نیل ډي ګراس سره غږیږي په امریکا کې ته به راتلې که چیرې موږ وطن حفیظ الامین ته ورکړی وو یا نور محمد ترکي ته ورکړی وو نو اوس به برمل راته نیل ډي ګراس سره کریسټوفر هیچسن سره به په د بالماهر شو کې ناستو خبرې به م کولې که نه که دا نومونه زه اخلم کیدای شي تا ته سټرینج یې بالماهر او کریسټوفر هیچسن کیدای شي ته پېژنې په دې چې د تا مطالعه سته خو اوس چې مبین ده ساقي خیل ده او هغه وایي چې ته برملې ته اسلام پرېښی ده نو ته باید چې هغه سې څه ورته وایي ته باید چې مړ سې ته باید چې ته ملحد یې د تا مرګ روا ده په تا باندې باید چې دوه اویا هورې وګټل سي نو د ما منطقي چې کوم عقلي دلیل د نیچرل سلیکشن نه اخلي د چې کوم د موږ ډاروینزم نه ده هغه دا وایي چې سروایول فور د فټست ده اوس لکه یمن کې ده هغه ماره باندې سعودي ماره باندې سعودي به پاتې سي سټرای به سي بله ورځ به چې کوم ده د اناکونډا ډانس به ورته کوي نیکي مناج او یمن والا چې کوم دي هغه ډیټوریټ کېږي کله چې تا ته سمه غذا اوبه خوراک نه وي مهیا نو ته بیا ایوالو مطلب منټلي هم نسي ایوالو کېدی عقلي هم نسي ایوالو کېدی فلسفیکلي هم نسي ایوالو کېدی که نه زه تا ته لکه یو ډېر لکه په ډېر افسوس سره که نه د اتلسمې صدي دا کتاب ما ویلی د فیودور داستویسکي په دې کې یو لاین ما کیچ کړه هغه لاین زه ډېره زیاته امپرس کړلم
هغه دا ویل چې he was so badly dressed that even a man accustomed to shabbiness would have been ashamed to be seen in the street in such rags. لکه هغه دومره زیات badly dressed و چې یو انسان چې کوم ده چې هغه بیخي عادت یې که نه لکه داسې کله کله ته اوس ویښتان نه جوړی سر نه مینځې بس ناست دی که نه ایون هغه کس به هم وشرمي. اوس زمونږ د افغانستان Christopher Hitchens. Yeah, Christopher Hitchens. He was Christopher Hitchens. I know, yeah, Christopher Hitchens. You're right, Muntaqiya Alian. He was born in Postma. Yeah, I read his book, God is Not Great. I read his book, you know. Not I write his book, sorry. I read his book. No, Christopher Hitchens, dakana. Or Stephen Fry, the Agachi for Vendetta film ke kar kare. He's also in absolute gorgeousness, in absolute intelligence emerged from the mouth of Christopher Hitchens and Stephen Fry. No, mother the way che kum the kitab ke laka likali di da 1821 ke laka taqriban 1921 to دغه 200 کاله مخکې هغه د انسان د لباس د انسان د کیناستا دغه ویښتان جوړول دغه میک اپ کول اکسرسایز کول دغه کسان دي چې هغه سروایو کوي هغه نور چې کوم دي هغه ټول تباه کیږي. فوزیه کوشش وکړه کیسې ونه کړې بلکې په موضوع بحث وکړه. مننه تا ته برملا سلام علیکم خلک تاسو ته سلامونه وایي. ډاکټر محترمه سلام علیکم. نو صرف ما دا په دې د لاین وایم چې کله زه یو کتاب وایم چې 200 کاله مخکې هغه د یو انسان هولیا لکه یو ایول انسان نه خو ښیي چې هغه یو مردار خوري لکه څنګه د موږ طالبان سر کې سپږي ګیرې مردارې ویښتانې لوی د خدای په قهر ککړې لکه هغه دوی ښیي چې دا به ناپید کېږي لکه د ډایناسور نسل غوندې. هغه ایوالف کېدای نسی هغه پرمختګ نسی کوي پوه شوې. نو برمل سره چې د کوم سروایول فور د فټست یا ایولوشن یا میوټیشن یا دا ویډیو چې ما کومه ولګوله د 2 منټو ویډیو هغه کې هم ټول همدغه نیچرل سلیکشن خبرې وسوې هغه کې هم د ایولوشن خبرې وشوې هغه کې هم د میوټیشن خبرې وسوې هغه کې دا ونه سو چې خدای پاک ویلې چې انما امر اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. بس کرونا راوستله کاپیرانو ته کاپیرانې په مړه کړل. افغانستان کې کابل کې هر یو دویم کس په کرونا اخته ده. کعبه کرونا بنده کړله مدینه کرونا بنده کړله او هغه کسان چې کوم راځي هغه په قل ولاو یا په آیت الکرسي یا سوره یاسین باندې د کرونا علاج نه کوي. اولادونه به پیدا کېدای شي پیدا شي تاسې به امپوټنټ یې ښځم چې ملا لنډي ته ورولېږئ هغه کېدای شي زوی درته پرې وزېږئ پوه شوې. خو د کرونا علاج نه د حکیم سره سته نه د ملا سره سته نه د قرآن کې سته. نو دا خبرې مونږ کوو تر څو پورې چې تاسې خپل سوچ فکر زه به تر غواړم فوزي دغه مسله ډېره اوږده شوه د تا لایف تقریبا 50 دقیقو ته رسېدلی ده او په اصلي موضوع باندې موږ خبرې نه دي کړې خو بیا هم زه شاید لاړ شم درنه او هغه څوک چې ویلې خدای ثابتوم ته کولی شي هغه راولې دلته ورسره خبرې کوو کوم وخت ورسره وټاکه چې زه راسم ورسره خبرې کوو خدای څنګه ثابتوي په کوم دلایلو کوم برهان باندې ثابتولی شي. افغان وایي د خدای نوم ولې رامنځته شو په دې چې ګوره د خدای نوم کې د موږ ایولوشن ډاروینزم باندې دا موضوع ده هغه خدای پاک لکه قطع کړی ده. هغه وایي چې خدای پاک څه منطقي وجود نه لري هغه ایولوشن باره کې خبرې دي. نو هغه وایي چې انسان ایول سوی د نیچرل سلیکشنز یا د سلفش جینز د سلفش جین څوم رقم هغه کتابونه ولوستئ په دې چې دا موږ ته سکه خیل یو هغه راکړی یو چالنج راکړی که نه چې موږ خو د دنیا په بنډار نسو کوی دنیاداري نسو کوی خلکو سره د دنیا په لیول ډګرې نسو وښی په دې چې کومو خلکو برمله که ته ځای ته لاړ شه زه به یو څو خبرې وکړم. ډېر ښه وخت نو ما دا خبره په دې اساس کړی چې چېرې سکي خیل که نه هغه حفیظ الامین غوندې سړی چې هغه د آیوي لیګ لکه اوس دا حفیظ الامین ده
د هغه چې کوم مثلا اکیډمیک زه به یې دلته شیر کړم زه بیخي شاک شولم چې کومې خبرې ما د حفیظ الامین ولیدلې چې دلته هغه د کولمبیا یونیورسټي نه ده. اوس دا کولمبیا یونیورسټي چې ده دا آیوي لیګ ده. نو مونږ د آیوي لیګ چمپیونان چې کله مونږ د آیوي لیګ چمپیونان نه هم دلته دا د آیوي لیګ ده، دلته کولمبیا یونیورسټي دا ده او چې زه دلته په کلیک کړم د کولمبیا یونیورسټي باره کې به راسي درته. دا ارلی لایف دا د حفیظ الامین ده، دا حفیظ الامین ده، د هغه د ژوند داستانونه دي او هغه باندې چې کوم ریفرنسز دي د هغه انسایکلوپیډیا بریټانیکا انسایکلوپیډیا کې هم I don't know شیان چې لیکلي دي خو I don't know زما چېرته مې کلیک کړه. نو معنا مې دا وه چې منظور مې دا و چې مونږ چې کله د خپل د تمدنو د ایجوکیشن چمپیونان هم د ګور لاندې کړل پوه شوې حفیظ الامین د خدای د رامنځته کېدو سره تړاو لري. I don't know حفیظ الامین که و ته به نن سبا you would be the torch bearers of civilization. ته به د civilization torch bearer وې. نو اوس یو حفیظ الامین سو له بلې خوا نه دي پسونه چې کوم د حماسي وایي د هغه ته یې ویلي د حقاني ته چې پسونه د یو پلانکی ده. نو دغه رقم یو نیشن چې د حفیظ الامین غوندې خلک لیډ کوي هغه څه کیږي او یو نیشن د حماسي د حقاني د پسونه چمپیون کولو والا الهي نصرتو والا هغه په کومه لاره ځي. دا د تاسې باید څه دا قضاوت تاسې باید څه وکړئ پوه شوې. د خدای نوم په دې رامنځته شو چې مونږ د ډاروینزم باره کې دا خبرې کولې پوه شوې. د خدای په اړه پوښتنه وکړه، ما د خدای په اړه پوښتنه وکړه. نو زه دلته د پروګرام د خدای په اړه نه ده پوښتنه چې مونږ وایو چې خدای پاک بیخي ستا نه خدای پاک نفي سو د ډاروینزم د ریچارډ ډاکن په فلسفې باندې هغه د هغوی کتابونه تاسې ولوستئ هغوی چالنج کوي. دا نه ده چې یو څو بیچاره مسکینه خلک هم رانیولي دي یو څو انجینري او ډاکټري خپلې ورټوښئ او بیا هغوی له تاسې نه امپرس دي او بیا تاسې لاړ شئ لکه هغوی سره څه کوئ کشتي کوئ. دا کوم ښه کار نه ده پوه شو. نو دا خبره ده. نو بس تاسې دا ویډیو سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو وګورئ. که چیرې څه کې خیال راغی او هغه د هغه د سلفش جین د ریچارډ ډاکنز یا د survival for the fittest موضوعګانو باندې خبرې وکړئ یا چیرې که هغه خپله هغه په دې خبرو کې لګیا ده پلانکی خوارج ده بستانکی خوارج ده. طالب له ټولو نه بهترینه مسلمان هغه د پیغمبر 1400 کاله مخکې چې اوریجنل اوتنټیک اسلام و د هغه فلیګ بیرر ده پوه شوې. د طالب اسلامیات کې د طالب مسلماني کې چې څوک شک لري هغه غول خوري پوه شوې. او خوارج چې کوم دي شاته پاتې هغه خو د ساکي خیل غوندې خلک خوارج دي. هغه لګیا ده شپه ورځ ته خوارج یاره ریالټي ووایه. یو ورځ د حفیظ الامین باره کې اطلاع وکړه هغه ډیفنډ کا د ډاکټر نجیب پوښتنه دې وکړه. نو دا به د تا دپاره دا به د ته دا خبره کوې په جهان کې د اصلاحاتو لپاره د خدای له نومه پرته بله لاره نه وه د اصلاحاتو په جهان کې د اصلاحاتو لپاره نه. اصلاحات چې کوم دي دا فروید داستاووسکي د دې چې کوم کتاب د کرایم اینډ پنشمنټ دی خو د خدای هغه نه دی اخیستی دی خو هغه انساني چې کوم ښه ته به ښه وایه بد ته به بد وایه د به ښځه به ته نه مړه کوې او ته چې کوم د قرآن له رویه به د دې مور لکه قرآن خدای پاک که ته منځته راولې بیا خو باید سې دا کس مړ سوی د دې مور باید بیخي دا پیدا سوی نو دې ته د پیدایښت بیخي قرآن شریف داسې خلکو ته بیخي د ژوند کولو د ساه اخیستولو اختیار نه ورکوي. د قرآن له رویه خو د دې مور خو زنا کړې وه دا رمونه یو واده نه و پیدا سوی او دا کفاران ده ته یې باید بیا مړ کړې
نو که چیرې یوه مسلمانه ښځه له بل چا نه پرېګننټ اولاد وکړي نو هغه خو باید څه ته مړه کړي. نو د خدای پاک اصلاحاتو لپاره خدای پاک صرف د ډسټرکشن لپاره چېرته ته ډسټرکشن کوې ته خدای پاک راولي. اصلاحاتو لپاره خلک عقل استعمالوي خدای پاک نه استعمالوي. دا خبره شوه. نور هم په خدای سپارم ښه وخت تاسو ټولو ته او زه به هم خپل یو ښایسته بون اپیټیټ. نن ما کودتا وکړه په چا باندې؟ په هغه خلکو باندې چې هغه د حافظ الامین ته خلقی وایي هغه ته له لارې نه بد راووایي په هغو خلکو باندې چې د ډاکټر نجیب پیرواني نه کوي. لکه مونږ ولې دغه خپل مشران نسو ډیفنډ کوی؟ آیا مونږ دومره کمزوري شولو؟ د سروایول فور د فټست انسټنټ کې باید چې اولنی کار د مونږ یې د خپل مشر هغه کول دی هغه د هغوی سوري ماته یو میسج راغی هغه ته مې پکړو نو د هغوی ډیفنډ کول دی. ساقي خیل د ما ډېر ښه دوست ده هغه د ما ورور ده د مونږ مشر ده په ما ګران ده ښه انسان ده خو ساقي خیل باید ځوان نسل ته حقیقتونه ووایي ریالټیز ووایي هغوی په فکشن او افسانو کې جنجوړ نه کړي. پوه شو دا غټ غټ نومونه د مونږ د کوم وطن چې دی کوم حافظ الامین ده د کولمبیا یونیورسټي چمپیون ده هغه باید څه هایلایټ کړي هغه خلکو ته باید څه وروښیي. ورک افغان وایي په مسنجر در سره هغه کو مننه د ما مسنجر هم کار نه کوي زه په مسنجر خبره نسم کوی د ما فیسبوک ریپورټ کړی ده. نور هم خدای ته سپارم ښه وخت او په مخه مو ښه